د پولې شوی زړه د درد څخه زغمل نه شم د پولې شوی زړه د درد څخه زغمل نه شم نور د زړه خبرې زړه باندې ساتل نه شم اجل می خوري زکه می وینه په تودو راغلی نور می د صبر دا ججوره په چودو راغلی او نور مخلیوی د نمرود خیلو د قوت کومه په اسم د ځمکه د خدایانو بغاوت کومه او پوها پینه یما چه بد دی او که خراوان دی دا کلمه پا نوم ازاد وطن که سراوان دی زلط را تیر وطن کلا با دا وقت وینم چه پا خپل جنستا دا سیاله زلم دا بخت وینم وطن سو چی دی سینه باندی لیوان گرزی دا شوی گتا با دی بیر تا پا تاوان گرزی او دلتا قانون و دریاد امریت خکار دا زکا دا کل معاشره دا لدینیت خکار دا اخوا بدماشو سرزورو لقانون بیل دے دیخوا مظلومو کمزورو لقانون بیل دے کازی صرف ستا ساگانی هم بل سر غوط اخکاری کازی صرف ستا پا گرگوری هم دا چا گوط اخکاری دا سپریم کورٹ دا مختل نیزانی کو زکا یا دی دا دوالو گو گون شیروانی کو زکا او باچا لطا کو سو کھیلے لرینو بد بکوی دا قوم کستان سگیلے لرینو بد بکوی خوار دا بل پا اشارو لکلو لگ گڑے گی لکا شادو دا مداریانو پا دو لگ گڑے گی ستا دا روخ جنی وادی نور مزو کی زین کوی سندا پا طول عمر لشلو باندے پین کوی اور تالا پس سوک لکا بنا دا لین لار در کی تالا دی محس پا تکریر باندے وار در کی سنگ در سرچ دا ظلمو دا جنگی چولا بستی دا سنی شیر کی پتا وقت خراب اولا بستی آو اس پاخرہ کی گناہ کبیرہ کاؤ ماہ جرنیل سے تاثر پوٹی مناظرہ کاؤ ماہ تجان امان غوالم یو سو پختنی عرض دی زمان مہمانا پا جمہوری نظام کے فرض دی زمان دادر تا سو کوئی حکومت واخل چوکے سنبال کا بادر اللہ شا سرحداتو کی سوکے سنبال کا پا مشرقی کر حد ہند پارا کار جوڑ شا ضرور موگٹ دا کام دا پارا پہر جوڑ شا پاکستانی مشبیلے میں دا تندیل رکا دا وطندارو دا مرینتی زندیل رکا سجادتی سر پتلی چگا برحق پور تکڑا سری بدار کے دنار دنال حق پور تکڑا سری بدار کے دنار دنال حق پور تکڑا